السلام علیکم رو. وعلیکم السلام. دا تو وایا تا ته پته نه لګی چې 144 لګی دا غي باوجود هم تر وځي نه جی راغلی ما د مړ شي غي له خپل کور د نه راوسته واپس لم او تقریبا 2 بجې به بیا غوي پس راتلم صحیح وا دینه مخ کې پرونه را پرچا را کړ پاره پرچم را کړ دغه ځکه آکاس ولار لاغه سنتری هغه م هو علامه بیا یې سچو چې سچو یې سره مې سمې سره هم دا وردې خاطر کوم دا پرچم داخله کړ هم پرچا را کړ پیسې مې داخله کړ لګاډه پرک د بسل تر ته دندونی را باندې کړ باندې ویزا به یې 400 پنو مې مو کور کو کړم په خزه به ولا خې جمع ویزا سچو یې مې 400 کې پلان کې مې دلدا د خلک سم کړی کنه دا کوم څه جوړه دی دا دې تانه کې چیرې واله مې ما درا ته ویری پیش وی او دې ټوله 400 کې د کورن کې بربند ګرځما صحیح او دا په ټوله غونم نیول خو بي عزت کړل دا ټول داري ولاړ دي زه سپی شه خبر نه کوم او ډیر ته ویل ډیر ښه ګنده ګنده خبره کوي د دې وې دا کار پریک دنه بس دا کار به پریک دم ځن له ماشين واخل م بس دشمن بدمشه ته بلاس واجو بس دا غره خره کنه دا حق له 100 روپے مزدور را لخره